سوات چترال دیر او د شانګلی په شمول د ملکن ډیویژن نورو سیمو کې د باران او پغرونو د واورې ورېدو لړۍ روانه ده. دغه شان د خیبر پختونخوا میدانی علاقو کې هم باران دمې دمې سره ورېږي. کراچۍ کې هم د ژمي ړومبې باران ورېدلې چې ورسره موسم یخ شوې. سپریم کورټ کې د پاناما خواستونو اورېدنه نن بیا کېږي. د ستر عدالت لارجر بینچ پر دې سکینډل اورېدنه کوي. د تحریک انصاف وکیل نعیم بخاری برن هم خپل دلایل جاری وساتي. د اسلام آباد اډیشنل سیشن جج په کور کې کار کوونکې لس کلنې ماشومې طیبه وانې زور زیاتی معامله. سپریم کورټ به د خپلې اندې نوټس اورېدنه نن کوي. دې مقدمه کې د اسلام آباد اډوکیټ جنرل ډی آی جی او ایس ایس پی نه علاوه د متاثره ماشومې کورنۍ ته عدالت ته وړاندې کېدو امر شوی. ګلونه پېښور ګلګل پېښور د پېښور د ښکلا بیا پرځای کولو مهم نن په شپږم ورځ هم روان دی. د ښار خلکو کې هم د پېښور صفایې په اړه پوهه بیداره شوې. اوس د ښار د اوسېدونکو عزم دی چې پېښور زموږ دی او دې صفایې هم زموږ ذمواري ده. اوباما انتظامی د 11 ستمبر حملو د 9 بجو بلټن کې باړوم به خبرو کو د باران. سوات، چترال، دیر او شانګلې په شمول د ملک مختلف سیمو کې د باران لړۍ دمې دمې سر روانه ده. دې دوران په غرونو واوره هم ورېدلې. د زیاتې واورې له وجې ځینې ځایونو کې د تګ راتګ لارې هم بندې شوې دي. سوات، کالام، مالم جبا، مدین، شانګله، چترال او دیر کې د تیرو څلور ورځو راستې د باران او په غرونو د واورې ورېدو لړۍ روانه ده. د کوم له وجې چې د لواري ټاپ په شمول نورې مهمې لارې بندې شوې دي. د لارو بندېدو له وجې یو شمېر ځایي خلک او سیلانیان ګیر شوي دي چې پکې زنانه او ماشومانې هم شامل دي. د دې نه علاوه قبایلي سیمو، آزاد کشمیر او د ګلګت بلتستان میداني علاقو کې هم دمې دمې سره د باران او په غرونو د واورې ورېدو لړۍ روانه ده. همدغه رنګ د کراچۍ په شمول سند او بلوچستان کې هم د ژمي ړومبې باران ورېدلې چې ورسره د څو میاشتو راستې جوړه سوکړه ختمه شوې ده. موسمیاتو محکمې د باران دا سلسله تر سبا پورې جاری پاتې کېدو امکان څرګند کړی دی. د سوات، مدین او کالام سیمو کې د تیزو بارانونو سره سره واوره هم ورېدلې چې ورسره غرونو سپین سادر اغوستی دی او سیمه کې تر ډېره حده پورې د اوبو کمې پوره شوې. سوات کې باران نه پس دستي مې خولاګانو نه مخبروي خان اکبر. سوات، مدین، میادم، بارین او کالام کې پاول زل د تیز بارانونو سره واورې هم ورېدلې چې ترېنه په دنګو دنګو غرونو د سپینو واورو سازر غوړېدلی دی. د بارانونو او واورې نشوالي له امله په سین، خوړونو او چینوګانو کې اوبه وچې شوې وې چې د دې باران او واورو له وجې سین او خوړونو کې اوبه زیاتې شوې. پټي چې د ډېر وخت نه د سوکړې له وجې وچ شوي وو یو ځل بیا پکې د اوبو ډنډونه او شینکي پکې ښکاره شوي دي. خان اکبر، خیبر نیوز، بر سوات. بلټن کے بعد ذکر کړو د مهم سکینډل، د مهم کیس، یعنی د پاناما هنګامه. سپریم کورټ کې د پاناما خواستونو اورېدنه نن بیا کېږي. د ستر عدالت لارجر بینچ پر د سکینډل اورېدنه کوي. تفصیل به راسره مکمل شریک کړي زموږ همکار احسان حقانی. احسان حقانی، ویل کېږي چې نن به پاناما سکینډل کې د تحریک انصاف وکیل نعیم بخاری خپل دلایل جاری ساتي. عدالت کې نور د څه کېدو امکان دی؟ بلکل اماد ننبا دا تحریک انصاف وکیل نعیم بخاری خپل دلائل مکملی او نن با امید دے چھ دے اولسنی مو دولس بجو پورے دا دے سماعت بغیر دا سوقفین جاری پاتی شی لو بیا با سبا اختوالا واسی کم دو ہفتوار چوکیانی پا اسلام آباد کی تیگی دا غین پس با دا وزیر اعظم یا دا حقا دا بچو پا وکیلانو کی یو کس عدالت تا ورانکی گی ترنن پورے کمې خبرې نعیم بخاری په شپږم ځل باندې کړي دي د هغې یو جوابي بحث به روانېږي. پرون هم په دې مقدمه کې یو مرحله داسې راغله چې د نعیم بخاری بلکل غاړه وچه شوه او اواز یې بلکل کمزوره شو او هغه عدالت ته وویل چې نور رانه بلکل نه کېږي، نن به دا سماعت سبا ته پرېږدو. نو عدالت دا هغه درخواست منظور کړو ځکه چې د عدالت کمره وړه وه، په هغې کې ګڼه وه ډېره زیاته. بیا په یو ټایم کې پکې هیټر لګېدلی او دا ګرمي یو دوب پکې پیدا شو. بیا یو جج صاحب ووی چې دا هیټر بند کوي، دروازې کلاو شوې، بهر د کاریډور
نو هغه ته اجازه ملاو شو چې هرته خپل بحث سبا مکمل کا. خو د دې موقع نه بیرسټر فاروق حسن څوک چې د وزیر اعظم وکیل دی د مریم نواز هغه عدالت ته وویل چې سبا په کښې هم وخت پوه کوي نو د ګل د ورځې نو باقي دا وکړو. نو عدالت ته وویل چې بلکل سبا وقفه نه کوو او په دې کښې مونږ ټول به اورو خو یو خبره به نه اورو کومه چې د التوا په باره کښې ده. نو نن به نعیم بخاري خپل بحث جاري ساتي او تر اوسه پورې هم چې هغې کومې خبرې کړې دي نو نعیم بخاري ښه کافي بهتر انداز کښې پرزنټیشن کړی دی او د پی ټي آی کیس ته یې ښه په مناسب طریقه باندې په وړاندې کولی دی. خو دې کښې داسې تل کېږي چې کله د یو فریق د وکیل د بحث نښوي او دوه درې څلور ورځې په هغه بحث ولګي نو په دې دوه درې څلور ورځو کښې داسې ښکاري لکه چې دا فریق پله باري ده او دا فریق به ګټي. نو چونکې نعیم بخاري یو سینیئر وکیل دی ظاهره ده هغه د دوه تیارۍ نه پس راځي نو د هغه د بحث په دې ورځو کښې داسې ښکاري لکه چې پی ټي آی عدالت ته قایله کولو کښې کامیاب وي. خو چې د ګل په ورځ کله د وزیر اعظم د وکیلانو نمبر شروع شي تاسو به بیا ماحول وګورئ. اوس خو د ججانو د تپوسونو نه چې کوم مطلب دا دی چې پخوا به ته یو اندازه مونږ لګوله نو اوس داسې یو توازن په هغه تپوسونو کښې هم او په هغه ریمارک کښې هم مونږ نوټ کوو چې د ډېرو تپوسونو په نتیجه کښې مونږ ته داسې ښکاره شي لکه چې عدالت د وزیر اعظم په هکله یو داسې فیصلې ته رسېدلی کومه چې تحریک انصاف غواړي. خو بیا په کښې داسې تپوسونه را شي لکه چې عدالت بلکل د تحریک انصاف د وکیل د بحث او دلیل نه نه یې متاثره شوی. په هر حال دا معاملات روان دي او نن تقریبا نهه نیمې پاکم لسو پورې به دا سماعت شروع شوی نو ګورو چې نن عدالت په دې معامله کښې کوم ځای ته رسي. ډېره مننه احسان حق کاني. د پاناما کیس اورېدنه به نن بیا سپریم کورټ ستر عدالت لارجر بنچ کوي. په دې موقعه به تحریک انصاف وکیل نعیم بخاري خپل دلایل ورکوي. نور هم د مختلفو تود دلایلو ورکولو امکان دی. مننه حق کاني صاحب. حکومت اتو میاشتو راسه شریف خاندان د کرپشن نه بچ کولو کوشش کوي. حال دا دی چې د کابینې غړي حکومتي امور چلولو پر ځای په سپریم کورټ کې دېره شوي دي. د تحریک انصاف چیرمین عمران خان میډیا سره خبرې دا هم ویلي چې سپریم کورټ کې به د دوی کیس د ګول ورځې پورې ختم شي چې عدالت څه هم فیصله وکړي دوی ته به منظوروي. د عمران خان وینا وه چې ملک نن سبا څه روان دي د هغې نه هر څوک خبر دی او د پاکستان په تاریخ کې تر دې دمه د هیڅ یو طاقتور مجرم احتساب ونه کړی شو. د هغه وینا وه چې پاناما لیکس د ملک تاریخ د ټولو مهم کیس دی او سپریم کورټ کې به د جمعې پر ورځ اصل معامله عدالت کې رامخته شي. عمران خان دا هم وویل چې راپوزیشن کار کرپشن په ډاګه کول دي او په دې حواله ثبوتونه راپیدا کول د ادارو کار دی او دا چې سپریم کورټ کې زیر سماعت د دوی کیس هم دا دی چې وزیر اعظم منی لانډرنګ په ذریعه پیسہ بهر ملک ته لېږلې ده او د وړو په نومونه جایداد اغستې دی. هغه زیاته کړه چې سپریم کورټ کې د پاناما لیکس روزانه په بنیاد د سماعت هرکلی کوو. د دوی کیس به د ګول پر ورځ ختم شي او بیا به د حکومت جوابونه واورو او تمه لرو چې سپریم کورټ به دوه هفته پورې د دې کیس فیصله هم واوروي. سپریم کورټ د اسلام آباد اډیشنل سیشن جج کور کې کارکوونکې لس کلنې ماشومې ته بابانې تشدد د اسخود نوټس کې سماعت نن کوي. دې سلسله کښې د اسلام آباد اډوکیټ جنرل ډی آی جی او ایس ایس پی نه علاوه د متاثره ماشومې کورنۍ ته عدالت ته حاضرېدو امر شوی دی. چیف جسټس ثاقب نثار د اسلام آباد اډیشنل سیشن جج رانجا خورم علی خان کورودانې له طرفه په لس کلنې ملازمې طیبابانې تشدد د پیښې اسخود نوټس اغستې وو. د دې معاملې سماعت لپاره چیف جسټس ثاقب نثار خپله مشرۍ کې دوه کسیزه بینچ ټاکلې دی او د مقدمې باقاعده سماعت به نن نه شروع کېږي. ستر عدالت د متاثره ماشومې خپل خپلوانو نه علاوه د اسلام آباد اډوکیټ جنرل ډی آی جی او ایس ایس پی ته نوټس جاري کړي دي او دوی رابللې دي. یاد لري چې د اسلام آباد اډیشنل سیشن جج کور ودانې مابین ظفر سوره جړوان دی خپل کور په ملازمې طیبه باندې تشدد کړی وو. په میډیا خبر شایع کېدو وروسته پولیس د سیشن جج راجا خورم او د هغه کور ودانې خلاف مقدمه درج کړې وه. ولې د نهې پر ورځ د دواړو فریقینو ترمنځ راضینامه شوې وه او د اسلام آباد د مقامي عدالت د مابین ظفر نه ضمانت خواست منظور کړی وو.
وزیر اعظم میاں نواز شریف ویلی چھے ترہگری او انتہا پسندے سبب جوڑی دن کے رویو خلاف ہم دا آپریشن کلم ضرورت تے اسلام آباد کے بین الاقوامی ادبی کانفرنس تھا دا وینا پر وقت وزیر اعظم دا کامی ورسے ادبی ڈیویژن لپارا دا 50 کروڑ روپو اعلان کرے دے اسلام آباد کے سلو روزنی ادبی کانفرنس تر وینا پر وقت وزیر اعظم میاں نواز شریف اویل چھے دا اللہ پا خپلا دا کلم قسم خوڑل دے او اسلام شورو ہم دا اکرا دا مبارک ٹکینا شوی وزیر اعظم اویل چھے کم معاشرہ کے چھے دا شاعری او ادب گلونا راٹولی گی دا حقی معاشرے کے انتہا پزندی عدم برداشت نفاق و فرقاوریت دا رنزونا نہ پیدا کی گی او کل اچھے دا ادبی سرگرمیان ختم شی معاشرے تنزلی اخکار شی وزیراعظم میاں نواز شریف اویل چھے ادبان او نور اہل کلم ملک یو وارے بیا دا امن سانگے جوڑا ویلی شی وزیراعظم میاں نواز شریف اویل چھے موجودہ حکومت دا پاک فوس پا مرستا دا انتہا پسندے او ترہگرے خلاف ضرب اسب آپریشن جاری ساتلے دے اس دا معاشرے رویو خلاف آپریشن ضرب کلم ہم پیل قبل ضروری دی وزیراعظم ادیبان او شاعران لپارا دا وظیفو زیاتول اعلان کړو او په دې موقع د کامی ورسے لٹریچر ڈپارٹمنٹ لپارا 50 کروڑ روپو فنڈ اعلان کړو دا پاک فوج سرلخر جنرل قمر جاوید باجوہ دا بھارتی آرمی چیف لخوا دا بیا سرجیکل سٹرائک دعویٰ رد کرے دا او ویلی چھے دا پاکستان باتور فوج دا ہند ہر قسمہ جاریت جواب ورکولو پورا پورا توان لری دا پاک فوج ویان دے ادارے آئی ایس پی آر لخوا جاری شوی بین کی ویلی شوی دی چھے آرمی چیف جنرل راہل لخوا دا سرجیکل سٹرائک دعویٰ رد شوی دا او ویلی شوی دی چھے پاکستانی فوج دا ہر قسمہ بھارتی جاریت جواب ورکولو تا چمتو دے آئی ایس پی آر زیادہ وی چھے سرلخکر جنرل قمر جاوید باجوہ دا فوجی اہلکارو دا لوڑو حوصلو ستائنہ کرے دا او ویلی دی چھے پاکستانی کام پخپلو فوجیانو ویاڑ کوی دا یادونے وردہ چھے سورج لوان دے دا ہند آرمی چیف جنرل بیپن روات دا پاکستان باندے یو واری پیدا سرجیکل سٹرائک کولو دعویٰ کرے کوئٹہ کے ہم دا انجینئرنگ یونیورسٹی کیمپس تعمیر روان دے پاک فوج سرلخکر جنرل قمر جاوید باجوہ خوشدار کے دستورے تھوینا دائیں ہم ویلی چھے بلوچستان دا پاکستان زلہ دے اور پاک فوج با صوبہ کے دا پہر قیمت امنیت پر زے کوی دا بلوچستان خوشدار سیمہ کے دستورے تھوینا وینا کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بلوچستان دا پاکستان زلہ اگر زول اووے ویل چھے پاک فوج با پہر قیمت صوبہ کے امن قائم ہوئی حقوی دا ہم ویل چھے نیوی ائر فورس او نورو قانون آفیس کون کے اداروں کے ہم بلوچستان لا برخہ برکل شویدہ او دا چھے دا وقت بلوچستان کے دیر زرف وزیز واران خدمات ترسر کوی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پلے وینا کے زیادہ کرا چھے بلوچستان پنزوی زرہ معشومان دا ایف سی اور آرمی پبلک سکولوں کے تعلیم ترلا سکوی او دا چھے کوئٹہ کے دا انجینئرنگ یونیورسٹی کیمپس تعمیر ہم روان دے دا داخل چار وزارت فیان ویری چھے داخل وزیر چودری نثار علی خان دا سرکاری وسائلو او گاڑو غیر قانونی استعمال نوٹس اغست دے او سلور گاڑی برامت شوی دی داخل وزارت فیان لخوا جاری شوی بین کی ویری شوی دی چھے داخل وزیر چودری نثار علی خان دا سرکاری گاڑو دا غیر قانونی استعمال نوٹس اغست دے او پدے اڑے دا کاروائی حکم کردے دے چھے رستے دا یو سیاسی گن دا مشر دا دوست والکین سلور سرکاری گاڑی برامت چکلی شوی دی ویان زیادہ کردے دا چھے دا گاڑی دا کال وزر اتم راسے دا یو سیاسی گن مشر نزدے ملگری پا استعمال کی وو دا خیبر پختونخوا دا بلدیات و وزیر عنایت اللہ خان ویلی چھے دا ای وی ٹی چینلز پا مرستا گلونو پی خبر ہفتہ صفائی پنم شروع کرے شوی مہم جوش او جذبے سر روان دے او ڈیر زربا دا خار یو زلبیا دا گلونو پی خبر پنم یادی گی دا خبری گلونو پی خبر ہفتہ صفائی پنم شروع کرے شوی مہم دوران یوی دستوری تا وینا کے اکڑے شوی دوی او ویل چھے پی خبر خار خائص تا خکولا نئے آوازی دا حکومت زی مولدہ بلکہ اولیس تا ہم پکار دی چھے دی مہم کے دا حکومت پکلہ کا ملاتھڑ اکڑی دوی او ویل چھے پی خبر یو تاریخی خار دے او دا دے صفائی سترائی خیال ساتولو سرس سرا ترکے دا پارا پاک گامونا ہم پورتا کول ضروری دی ایویٹی پی خبر دا آئیڈیا بنیادی طور اغیف لوٹ کرے اور دا گلونو پی خبر ماسر دا ایویٹی ٹیم ملاقات کو اغی انتظامی ماسر خبر اوکلا چبنگ دا سی مہم تسر پا اشتراکت سر اشتراک سر شروع کول غارو ما نہ صرف اغی دے تجویز تا حرکلے ہوئے بلکہ پا اغیبانے پا دو رزی بعد ما میٹنگو کو
هغه نرسو په ما بل میټ امیه ما سره خبره بیا داغه په ابتدا کې مهم منګه په شریکه باندې شروع کو او تر اوسه پورې موږ دا مهم په شریکه باندې چلو ګرلو په خبر ګلګل په خبر د په خبر خلا د بهاله مهم جاری دی د لړتي خصوصي دستوره ګورنمنت کالج باچا خان کې شوه و د خار خلکو کې هم د صفای په اړه په هویدار شوه دا د خار اوسیدونکو اعظم کړي چې په خبر زموږ دی او د دې خار صفای هم زموږ فرض دی د حواله سره تفصیل ګلهان با جوړی را لګلې خیبر زموږ د ټولو زموږ په خبر ګلو د په خبر د ای وی ٹی چینلز او صوبایي حکومت په مرسته شروع کړی شوی د صفایي مهم ګلونه پیښور په جوش او خروش سره جاری دی او په دې لړ کې د پنځمې ورځې د مهم پرانستا په باچا خان ګرلز ډیګری کالج کوهار روډ کې د وزیر اعلی صلاحکار اشتیاق اورمل او د ټاون 2 ناظم فرید الله خان په شریکه وکړه وروستو یو خصوصي د سوره وشو چې پکې د نورو نه علاوه اشتیاق اورمل ناظم فرید الله خان د ډبلیو ایس ایس پی چیف ایگزیکټیو خانزیب خان جیم اپریشن انجینیر علی خان د خبر نیوز کنټرولر نار سید وقاص شاه د اخبار خبر چیف رپورټر حضرت خان مومن د باچا خان ګرلز ډیګری کالج پرنسپل شاهین عمر استادانو او طالبلمانو په لوی شمیر کې ګډون وکړو د ستوري تخپل وینا کې د وزیر اعلی صلاحکار اشتیاق اورمل اویل چې صوبایي حکومت صوبه کې 50 کروڑه بوټي لګولي او ډیر ضربه خبر پښتونخوا کې شپږ پارکونه جوړ کړي شي وی ویل چې د ای وی ټی چینلز لخوا د صفایي مهم شروع کولو سره د صوبایي حکومت کارکردګي هم په ډاګه شوې ده یقین کړه دا جوائنٹ وینچر چې کوم روان دي د حکومت او د ویټي خیبر د سره دومره اویرنس راغو چې ما په خیل درو کولو کې دومره نه راغلی څومره چې تاسو 50 ورځې کې راوستو خل خبر شو خلکو ته پته ولګېدا چې را په خبر لپاره موږ څه کوو او که تاسو موږ سره نه وینئ دا خلکو ته پته نه لګي چې په خبر لپاره موږ څه کوو نو روان کړي او څه کوو لګي په دې موقع د ټاون 2 ناظم فرید الله خان ویل چې د کورونو پرنګ د کوسو او محلو صفایي هم ډیره ضروری ده او په دې لړ کې هر یو تن لا خپل کردار ادا کول پکار دي دستوری تا خپل وینا کې د باچا خان ګرلز ډیګری کالج پرنسپل شاهین عمر د ای وی ټی چینلز او صوبایي حکومت لخوا د صفایي مهم ستاینه وکړه او په دې کې د پوره مرستې ملګرتیا اعلان هم وکړه مونږ به ان شاء الله مونږ ټول زما سټوډنټ زما سټاف او زاول او دا ټول تاسو سره خبر ای وی ټی سره د پروګرام چې کوم صفایي مهم شروع کړی دی مونږ غب ولاړ یو مونږ تاسو نن ورستو کیږي ان شاء الله مخکې په وړاندې تاسو نزو او ورستو برا پسې تاسو ته خبر یو ځلې بیا د ګلونو په خبر جوړم ځکه چې ګل وطن او کل وطن په خبر وطن او د ګلونو وطن د ستوري تا د ډبلیو ایس ایس پی چیف ایگزیکټیو خانزیب خان ویل چې د ماحول صفا سوترا ساتل زموږ مشترکه ځمداري ده او هر یو سټوډنټ لا یو بوټه لګول ضرور پکار دي په دې موقع د باچا خان ګرلز ډیګری کالج استادانو او طالبلمانو د ای وی ټی چینلز لخوا د شروع کړی شوی صفایي مهم کې د پوره برخه اغستو او په خور خار یو زلیبیا د ګلونو خار جوړولو اعظم وکړو د خیبر ټی وی چې دا کم سټپ اغستې دي او زموږ صوبایي حکومت سپیشلی دا په خور د ګلونو خار د صفای دا مهم موږ دې ته ډیر په خنه زر ګورو موږ به یقینا دا سپورټ کوو او زموږ سټوډنټس به ان شاء الله زموږ سره بډ چرکر پدې کې خپل کردار ادا کړي موږ لپاره خپل کور موږ چې صفا ساتو نو موږ ته پکاره چې زموږ ټول ماحول به صفای موږ چې پر روډ روان یو موږ لا پکار نه چې موږ ګن لړکو او موږ لا پکار دار چې موږ چې کم ګن لړ شي او چت کو اورځه پځې موږ خپل بوټي ولګو چې موږ خپل دا په خبر د ګلونو ډکو مونږ به خپل د خار ډیر صفا کوو او د ګلونو خار به مونږ بیا جوړو خیبر نیوز مونږ ډیر ډیر مننه کوو جی مونږ به هغه پوری په کلار نه کینو څوک بچ مونږ خپل خیبر پختونخوا صفا نه کو او څوک بچ مونږ خپل کور نه صفای شروع کو نو مونږ به ال خپل خیبر پختونخوا د ګلونو خار جوړو دا د ستوري اخیره کې د پښتو ژبې نوموړي سندرغاړي بختیار خټک په خپل زړه راخونکي اواز کې د پیښو صفای مهم په حق لا خصوصي سندر وړاندې کړه د کوم سره چې د پروګرام فن لنګ یو پد وشو پیښور باچا خان ګرلز ډیګری کالج کې د پیښور ګلونو صفایي مهم دستور تر سره شو چې پکې استادانو او طالبلمانو د خپل خار صفا سوتر ساتلو اعظم وکړو کیمرمن سردار علي یوسفزي سره ولحیان باجوړې خیبر نیوز پیښور
پیخورا په بمنو نو پرزو کې دی خو په ګلونو مو پرزو کېږي. پیخور کې باران شروع شوی او د ای وی ټی چینلز کاوش یعنی ګلونو پیخور مهم دوران باران هم ورېد چې ورسره چې پیخور کې کم کم ځای کې صفای شوی وي هلته کې یو عجیبه شان ښکلا جوړه شوې ده. زموږ همکار واجد هوتی موږ سره دې وخت کې پیخور نه نیخ په نیغ رابطه کې دی. باران روان دی د ښار ښکلاګانې څنګه دي ګلونو پیخور مهم نه بس واجد هوتی د پیخور ښکلا نه مو خبر کې. بلکل ماج سبزی نن د خوشاله خبره دار چې نن دغه کمپاین تقریبا شپږم ورځ روانه ده. دلته په پیښور کې د ګلونو پیښور حواله سره بل دا هم ده چې باران ورسره هم وقفه وقفه سره روان دي. تقریبا د تیرو 15 ورځو راسي باران روان دي او دا هم امکانات دي د محکمه موسمیات د وینا تر مخه چې دغه باران به تقریبا دوه ورځې نور هم رواني. اوس لږ ساعت چې به مخکې چې دي نو زبردست شیبه وشوله د باران او ورسره اوس نری نری باران روان دي چې ورسره موسم ډیر زیات خوشگوار شوی دی. بل دا هم ده چې د لړو هغه سلسله چې کم دي نو هغه تر ډیره حده پورې کمه شوې ده. وجه داره چې د باران سره چې دي په عمومي توګه باندې دوند چې دي هغه مکمل ختمیږي. تر کومې پورې چې تاسو د ګلونو پیښور او د صفایې د مهم خبره وکړه نن درې داسې ایونټس دي چې هغه په مختلفو ځایونو کې کمپاین شروع کوي او د سهارې نه د ډبلیو ایچ ایس پی او د صوبایي حکومت د طرف نه چې کوم احکامات جاري شوي د هغې تر مخه تقریبا 4500 پورې کسان چې دي ځای په ځای باندې تعینات کړي شوي دي. او نن د سهارې نه تقریبا 8 بجو نه دغه کمپاین یو ځلې بیا شروع شوی دی او دغه اهلکار لګیا دي او د ښار صفایانې کېږي چې ورسره د ګلونو پیښور هغه مهم کم چې د ای وی ټی چینل په مرسته باندې د ډبلیو ایچ ایس پی سره شروع شوی دی هغې ته دوام میلاو شوی دی. بله دا هم د اماد یوسفزی چې نن به د پیوټه هال نه د پیښور یونیورسټی د هغه ځای نه به استادان او طالب علمان چې دي لږ ساعت چې به پس به چې دي هغوی به دلته یو کمپاین شروع کوي د صفایي حوالې سره او دغه د ای وی ټی خیبر د چینلز او د اهلکارو سره په مرسته باندې دغه مهم به شروع کیږي د طالب علمانو د طرف نه او د پیښور یونیورسټی او د انجینیرینګ یونیورسټی د اګریکلچر یونیورسټی چې څومره پورې طالب علمان دي هغوی به په دغه مهم کې او په دغه لاریون کې به برخه اخلي. بل اداره چې دویم چې کوم دی نو کمپاین به چې دي دا به تاجرانو د طرف نه د حلیم سید مومن په مشرۍ کې شروع کیږي او دا به چې کوم دی نو تقریبا 11 بجې تقریبا شروع کیږي. دې نه پس چې دي نور مهم چې دي نو هغه د تاجرانو تر طرف نه په فقیر آباد کې به شروع کیږي. دا مهم چې دي او دا لاریون چې دي دا په دې غرض باندې شروع کیږي چې خلکو ته دا شعور وکړي چې ګلونه پیښور یعنی پیښور چې دي نور هم صفا سوتره کړي او ورسره چې دي نو دغه کمپاین ته دوام میلو شي کوم چې د ای وی ټی چینلز د ډبلیو ایس ایس پی او د صوبایي حکومت ترمنځ په جاینټ وینچر باندې شروع شوی دی. جی اماد ډېر مننه واجد هوتی مونږ لا د پیښور باران او دنه علاوه د ګلونو پیښور مهم په اړه باندې مکمل تفصیلات راکولو لپاره زموږ همکار واجد هوتی وینا وا چې نن به ګلونو پیښور مهم سلسله کې درې مختلفې دستورې کېږي او طالب علمان به هم سړکونو ته روزي او صفایي مهم کې به برخه اخلي. د ای وی ټی چینلز لخوا شروع شوې د ګلونو پیښور مهم په کامیابۍ سره مخ پر وړاندې روان دی او په یو هفته کې د پیښور زیاتره سیمو ښایست بحال شوی دی. د پیښور زلمی او مشران اوس په ښه ماحول کې سا اخلي. د پیښور ښایست برقرار ساتلو کې د اولس څه ذمهواري جوړیږي؟ امین مشال زموږ همکار قسم خوړلو چې زلمی او مشران به د خپلو ذمهوارونو خبروي نو د هغه رپورټ ګورو. ګندونه اوچت شول او لارې کوڅې صفا شوې او بحال شو په حقیقي توګه د ښار ښایست. د ښار په سړکونو روان زلمی او مشران په صفا ماحول کې په خندا خوشحاله ګرځي او سا اخلي. یاره پیښور خو ماشاءالله دا دوه درې ورځې کې ډېر زیات صفا دی د خیبر نیوز په وجه باندې او دا یوازې خیبر نیوز والا نه پکار موږ لم پکار دي حکومت لم پکار دي عوام لم پکار دي چې لکه ملا ټول په دې کې حصه والي او ملا چې د صفایي دغه ټول والي یوازې خیبر نیوز کار نه یاره خیبر نیوز یوازې مطلب دا صفایي نه کوي چې لکه پکار دی موږ ټول دا کار وکړو نه یوازې حکومت کار دی لکه موږ په دې باندې فخ کاړو او دا چې کوم ډېر بهتر دی دې پای پې دیم دي شاعرانو د پیښور په ګلورین ماحول لفظونه ولیکل او سندرغاړو ورته په ښکلې غاړه ښکلا وروبخله. خبر دغلو نو بي
د پیښور خار د خایست زمواري د چا ده؟ دا خار د چا دی؟ په دې کې څوک اوسیږي؟ زلمی وای چې ګلونه پیښور یوازې یو مهم نه بلکې د ترقۍ په لار کې اولنی ګام دی. دا ایویټ خیبر دا کام چې کوم شروع کړی دی لکه په یونیورسټي روډ باندې لکه دا مطلب د دې ګلونو دا او دا ګملې دي بوټې دي د دې خار اوسیدونکو له دا پکار دي چې د دې خیال وساتي دې کې یو ښایست دی. ګلونه پیښور مهم روان دی او د دې کامیابول د اولس په لاسونو کې دي. سوچ بدلول دي، احساس پیدا کول دي او ذمواري پیژندل دي. نو هله با جوړیږي د تاریخ او د لالونو پیښور د ګلونو پیښور. دا ګلونه ژوند دی، احساس دی، مینه ده او امن دی. د سړک غاړو ته کرل شوې دا شنه شنه چمنونه او دا ښکلي ښکلي ګلونه د دې ذمواري د چا ده؟ دا فیصله په تاسو. د کیمرامین ناصر رشید سره امین مشال، خیبر نیوز، پیښور. پیښور کې د ای وی ډی چینلز د اړه ګلونو پیښور مهم کې ټرافیک وارډنز هم په باقاعده توګه ملاتړ کولو اعلان کړی دی او په دغه لړ کې د ګلونو پیښور مهم پمفلټ هم تقسیم کړی دی. تفصیل زاهد عثمان را لګلی. پیښور ښار کې نوی کال شروع کېدو سره د ای وی ټی چینلز له اړخه د ګلونو پیښور مهم شروع کړی شوی و، کوم چې اوس خپل عروج ته رسېدلی دی، ځکه چې دې مهم کې ډبلیو سی سپی، پی ډی اے، صوبایي حکومت نه علاوه اوس ټریفک وارډنز هم په باقاعده توګه د ملاتړ اعلان کړی دی. په دغه سلسله کې پیښور کینټ کې د ګلونو پیښور پمفلټ هم تقسیم کړی دی. ډېر خوند یې وکړو، خلکو هم ډېر اپریشیټ کړو، کوم د سکول ماشومانو هغوی خو ډېر زیات اپریشیټ کړو. دا پکار دی چې دا کله ناکله دا پروګرامونه وي. دا بالکل دا مهم اوس نه، دا ډېر د مخکې نه پکارو، اوس هم خو ډېر درست دی. اداری دی نور زمونگا کورونو کی زمونگا چکمی بی بیانی دی یا زمونگا دی کورونو مشران دی دی یونین کونسلو چی سنگا خکل پیخور دی گلونو پیخور دی نو دا سی دی گلونو خیبر پکار دی. گلونو پیخور مهم نه صرف دی صفائی نم دی بلکه دایو مقصد او د تعمیر سوچ دی. اور ای وی ٹی چینلز د دی منیجمنٹ او کریڈٹ گوز ٹو دا صاحب چکم کامران حامد راجا صاحب دی چې دوی کم دا ائیڈیا کنسیو کړه او موږ له کوم پر لکه دا سپورټ دا عوامو دا اویرنس کمپین په کوم کامیابۍ سره چې وچلیدو او کوم هر یو سیګمنٹ اف سوسایټي لکه تر دې پورې چې نن زموږ د خیر سره د ټریفک اهلکار د دوی منیجمنٹ هم پدې کې ایسو غسر دا زموږ د ګلونو کوم په خبر خار چې د مکه یو ځل بیا د ګلونو خار د جوړ شي او دا کوم زید پدې چې کوله کرکټ پراته دی شه بل شي دا موږ له پکار دي وړو وړو غندو نه ویجو دا نه غټ غن جوړ شي موږ له پکار دی چې دا موږ لری کو ټریفک وارډنز وای چې نورو ادارو ته هم پکار دي چې دا ای وی ټی چینلز دغه مهم کې خپل برخه واچوي چې ځکه چې دغه مهم کامیابی زموږ د ټولو کامیابی ده. ګلونو پیښور مهم ډېر په کامیابی سره مخ په وړاندې روان دی او ای وی ټی چینلز ګروپ چې دی او د نه علاوه د سمرم رستیال چې دی د ډېر حد پورې په دې کې کامیاب شوی دی. خیبر زموږ ټولو، خیبر زموږ ټولو. د ګلونو پیښور مهم او د خلکو خوشاله په اړه تاسو خبر شوه، خو اوس به د یو افغان خبر شامل ده. خلکو لپاره کم چې د هند اداکار ستوري د بالیوډ ستوري اوم پوری مینوال دی. د بالیوډ نامتو اداکار اوم پوری د شپږ شپېتو کالو په عمر کې مړ شوی دی. د هندي میډیا تر مخه نامتو اداکار اوم پوری د زړه دورې له کبله سا ورکړې ده. د هند نامتو اداکار د شپږ شپېتو کالو په عمر کې مړ شوی دی. اوم پوری د هند فلمونو سره سره د پاکستان ځینې فلمونو کې هم کار کړی و. اوم پوری ته په ښه کارکردګۍ باندې 2004 کې برطانیې ملکه ایوارډ هم ورکړی شوی و. د بلټن خیره کې خبر وکړو د کرکټ. د کرکټ میدان نه خبر دا دی چې د پاکستان او آسټرالیا ترمنځ سیډنی ټیسټ کې دا وخت د آسټرالیا